افغانستان په سرخار کابل کې په ګاډي کې بمی چاودنې شوې را چې په کې دوه کسان وژل شوي دي. غیر ملکي خبري ادارې تر مخه دماکا د ښار په شمالي علاقه کې شوې ده چېرته چې یو ګاډی په نښه کړې شوې دی. ویل تر اوسه دا خبره په ډاګه نه ده چې د چاودنې وروسته څوک دي او په دې کې څوک په نښه کړې شوي دي.